نمادا خبر کوله تاسو ورونو تا خویندو ته چې عقیده ډېره ضروري ده. عقیده الله پاک چې عقیده رسول چې د آخرانه پیغمبر د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم چې عقیده دې روغه یا توکل دې اپاس نه لاندې پورې، مطلب دا ده چې معاشرې چې کوم ټولو نه پاس سړی که حکمرانی که لیډری که سیاستدانی کهتا نمائنده ای الان ده پوری تاسو عقیده ٹیکی ای با خدای پاک اوبر ده رئی ای با خدای پاک بجلی ده رئی خدای پاک با سکولان ده رئی خدای پاک با یونیورسٹی ده رئی خدای پاک با اسپتالون ده رئی خدای پاک با بیماری او کنه را ولی خدای پاک با حادثی بلکل نکی او چلر دیر با دی پارا لگیا ہوسو چی بای مرد اخپل عقیده سمکو و مرد عقیده مطابق چه اقدام ماخلو. دریم خبر چه ملگرو دا کرده و چه بای دا یو پولیٹیکل کارڈ داغا ایشام چلی زه یو خبر تو که زه واحد سڑای اننی بیا دالتا تاسو توائی دا ویڈیو سیف کو جان سارا جگه چه دا الیکشن با بیا راجی دا ووٹو نبا بیا راجی ما با الیکشن چه دا خبر کولا چه زه خپل دین نخرچاو. مقصد می دادا چه زه ایغو چه نیا چه زه داوائی چه بای ما تا ووٹ راکو بے بتاسو جنت تا جو جنت چه داغا پا عمل دا پا کی دے دا پا نیت دا اما پا ووٹ ندا زی خو چه نئے چه زدر تو آئے چه اما نخش فرس کو کتاب دا نو اغلا وجه نا قرآن پاک کتاب دا نو ما تا ووٹ راکو نو تاسو با جنت تا جو تاسو با خیری نا قرآن پاک چه زوائه نه قرآن پاک چه کم ما تا پیغام را کرده ده چه پی غزا عمل نکاو نزه جنت تطلعه سا نتاسو جنت تطلعه سا ده غزیله نام ده محمدی مروت و خبر تاو که اللہ پاک با دی اجر ما ترا کئی و نبا زکل پا دی بانده ووٹو خوارده ما تا ووٹ پا دی بانده را کهو چی ووٹ مو را کڑایی از نا تاسو تا اوبدر پورا که نا روڈ جوڑ که نا اسپتال جوڑ که نا تاسو فندو نا تاسو بانده ولا که و ایغا بعد از دا درتایی چی زیلی نام مام محمدی مروتی شاید از ما تا ووٹ را کو زدیر شا سڑایی نا تاسو جانت تا پیغت لائیسو انا ز جانت تا پیغت لائیسو نا مساواک کیجی چی نو را ما پا عمل پر شا سڑی تو بانده تاسو ما تا ووٹ مرا کهو پا دا غی زیلی نام بدلولو بانده با ما تا ووٹ مرا کهو زیلی نام بدلول ما دی پارا اکڑل چی اول می خدای پارا اکڑل بیا می خپل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پارا اکڑل بیا می تاسو برکت پارا اکڑل چی تاسو چی زر راجی اما بچی راجی اما خاندان راجی اما تربرون راجی اما ملگری راجی چی اللہ پاک پا دی ٹول زیلی بانده یو برکت برکتی نامی اللہ پا خپل رحم پا کئی کسا باز یا کنیا و چه چرنگ رنجیت سنگ دور چه لکی رام نن پوری ده نامو چلی ده لکی دیوان لکی مل تاسه با یو وقت پوری اللہ پاک بای ما تاجر را که این اور خوبا نن چه زه سبانه سبابه ده دا چوکیا ده ای چه بای دا نام لائی شام ایشایو لابل ایشایو لابل ایشایو و اللہ پاک بای ما تاجر را که ای غپار ما اکڑل زه با جد دو جایت خپل اخیر سا پوری کهو که نکی جی ما طرف نه خو سا اللہ خو قتل که نکیجی تاسو اللہ طرف نه بنکیجی تاسو چه بچه داسی خلقی چی یو بخپل یو سوچی یو غلو جی ما نه بنکیجی لا بسیاسی سوچی لا باسی اختلافی لا بزبت پشنم نو آئے یو خلقو کم بختای دا ای ما کم بختای نه دا ما خو خپل مینا ما خو خپل خلوص ما خو خپل چی چور میزده چی دی اما یو سوچ و ما پچی او ما پچی راوست قدم می پواخست و اس اللہ پاک دیا گو کی چکو مچی شئی ما تا بے اللہ پاک اجر رکی دے ما ایمان دا ما خپل طرف نو اکڑل نو اے پولیٹیکل سیاسی ما دے چی ایچ سوچ نستا دے ما علاقہ دا چی چو رہ تاسو دا دو رہ ما دا تاسو نمی زیادہ ندا تاسو نمی کم ندا ما تاسو پارا جان پارا خپل علاقے پارا یوش سوچو کا هر انسان چه چا لش سوچی ادا کل کلمه وی چه لا اله الا الله محمد و رسول الله اب ادا خبر منی چه لکی نام نا محمدی نام شده
مروت خو دوه سره کوچې ده مروت خو زما نه مروت خو تاریخ ده مروت غوندې قوم خو ستا ده نه بالکل تاریخ چې زه یم نه زه په دې فخر کوم چې زه مروت یم زه په دې فخر کوم چې اول زه مسلمان پیدا یم بیا زه پاکستانی پیدا یم بیا زه مروت پیدا یم نو هغه خو خبر نسته ده خو چې چا لږ ذهن کار کوي یا بدا وایي دا د عالم نه یي په بدا سوچ کوي چې لکی مروت بجی محمدی مروت ډیر شدا لښ نه دا یم ځکه اسمان فرق یې ده اخر چې خبر راله یو نیم دوا جرنالیسټ مې وکتل تیغو دا یو سروې شروع کړی ده چې اولی کی چې لکی مروت کو کیا نام تبدیل کرنا چاہیے کہ نہیں چاہیے دو تیمادہ خواستہ چې دا اولی کو چې لکی مروت جس کی تاریخ یہ ہے کہ یا دیوان لکی مل نے یہ علاقہ لیس پہ لیا تھا رنجیت سنگھ سے 40,000 کا یا اس کی تاریخ یہ ہے کہ یہ نام لاکھ سے اس کی تاریخ اس کا نام بنا ہے اس کا نام رکھا گیا ہے یا دا چې دوی چې لکشمی دیوی دا بل ما په جیو یو پروگرام جوړو کته غچې دا چې اندوانو نعوذ باللہ یو خدای منی ایغا نام نسلی دا لا چې بلا دا نو یو لکی دا ابیا خلکو ته دا ورسو چې محمدیه مطلب چې دا چې محمدیه دا مطلب دا چې دا محمدیه هغه خلق دی چې کومې حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیروکار دی نو بیا لکی مروت محمدیه مروت چې خلکو ته وشو چې کوم شدا چې یو ورته مسلمانی ادای کلمه وایي ادای مروتی بیا زه 100% وایا چې په دې خټه یو ارتی ده پیدای ادای مسلمانی ادای پاکستانی ادای مروتی لا بیٹنا ایلا خټه کی لا وزیر بیا تاسو ته وای چې محمدی مروت ایله کی مروت او کچ توازن استا ده نظر نو یو ته ما دا درخواست چې دا خلک غلط ما هغه کو زه دیشی نام نه غواړه چې دا نام زه واخله دا زه په دې باندې چې کریډیټ واخله ما یو سوچ و خدای ما ته راک بل چاته نه کور ما ته راک ما کداشه نه اوسي کنه ما طرف نه اوسه ما ډایرکټیو پر واخسته ما کیس پروسس کو زه به کابینیت یوسه زه به اپروول وکړه چې تا فرض کو اوس چوک پچې رالل یو په وجې باندې فرض کوه داسې خو چوک نسته دي چې محمدی مروت نام دوره خلاف ورزي کوي مخالفت کوي خو فرض کوه رالل ما یو کیسه ومنله ما نه وکړه لا چې وجې نه ونسه نو ما طرف نه اوسه الله پاک زه وکتله زه ما ثواب په هغه وخت اوس چې ما سوچ رالای ما قدم واخست نو ما په ډولو پاره الله دا سیاسي سوچ دا دی جی نه وباسو زه په تاسو سره په دې نام باندې سیاست نه کو دې ته سوچ وکړو چې دې ټول پاکستان چې به واحد ضلع یې تاسو وي فیصل آباد نام لیل پور نام و فیصل آباد ورشي جوړ سه چا په نام باندې کینگ فیصل باندې بادشاہ و سعودی عرب فیصل ایخ پا نام باندے فیصل آباد چوڑس دا سے حیدر آباد چے ہو نیرون کوٹ نامے ہو حیدر آباد نام اور چے جوڑسا بے نظیر بی بی پا نام باندے بے نظیر آباد جوڑسا نام آپ شانا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نام سر با یو نام جوڑاو کیجی اے تازی لے تا خدای پاک یو دا حق در کڑائے لا یو چانسے در کڑائے ات باغ نہ کہ یا خو بہ تڑون دے یا خو بہ تا عقل کار نہ کئی یا بہ تا بل چ سوچی زخ خو بہ خدای تا جواب ور کہ تبے بکم طرف مان دے ور کہ جی تے دی مخالفت کے نو زدا تاسو سے ایموشنل بلیک میلنگ نظر سرا کا اے تا سوچ تا پجی شدا ما اختیار دادا چ ما تا تو شول جی چ ٹک دی
माँ उले माँ न पता उकड़ा उले माँ माँ सारा दे किसी चीज वाला दासे उले माँ अल्हम्दुलिल्लाह चाह हर चीज न ज्यादा पहिरी बाहर चीज पहिरी इगो सारा माँ खबरे उकड़े इगो न माँ मशवरे वाखस्ते इगो तमा नामुना पेश करल चे भाई दादा नामुने माँ तजवीज दा इगो मोहम्मदी मरवत पचे खर्च कच यारा दा टोलो नशदा जगह देजी मरवत रहा अदेची मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम पैरोकार रालल ये दागा मरवत तीला दा आगा कोमुन अदी जे मरवतो पखावरे उसीजी आई हजूरे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम पैरोकार दी वो से फैसल बादशाह ए सऊदी अरब पर नाम बादशाह जोड़ी जी और खुदा पाक ता दम मुकदर दा जे हजूरे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम पर नाम बांधे यो जिले नाम इगा सर एसोसिएट की जी लईगा सर जोड़ी जी आगा ते मुखालिफत के न दे बजता तचवाए देखो दे खुदा ता ता हिदायत की नो लब लबा बेदा दा आखिर नहीं खबर था कहो शे अल्हम्दुलिल्लाह मा खुडेरो टोल खल को ज अप्रिशिएट कड़ा माते शाबा शहरा कड़ा है मा ये यो इस डो लटो खबर हो कड़ा डेरो खल को जी चोक वही जी जी चादा सोच नस्ता दा जी دایشی بانده با لا سیاست چی مجتا برتری حاصل که ری لابا مجتا پا خرابی جو چه چرنگ ما سوچتا ما محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نام نز قربان اما سیٹ قربان اما مور پلار اما بچی اما دنیا قربان اما دا سیاست خو خود قربان که زب دی نام بانده فرض کو یو تلی چه ما تا چوک دا چیر دی چه دا نام بازی لیتا ور کو ابل تلے چھ ماتا دا چیز دی چھ تا بے پاکستان بادشاہی قسم دا کزا غا بادشاہ تو آخلا زدے زا فیل شایا زدے مروتو نا فیل سا و چیزی لے نام زدا چیز دا ما دے پار دیریو غٹ احزاز دا زدے نا زیاد نور چا شای غوار اللہ پاک پا ماتا دا سی عجر را کی چھا منسٹریانو نا زیادی یا دولتو نا بزیادی یا چیز نا بزیادی ما دا کی دا دا چی چا دا سی عقیدہ دا ایگو ما زو شا سپورٹ کرو ایگو زو شروع نا پا دی نام سپورٹ کرائی خدای دے پارا جان غلط تو بحثو تما چاو زی تاسو دشمن نے زی تاسو سجانیا از خپل دین نا خر چاو ز الحمدللہ ما تا خدای پاک سوچ را کرائی دا ز پورای ہر چیش چا الحمدللہ ما تا چا کمی نست دا ای چیش چی زد دو را سکانا چی زد پشیب لے گر زکانا اصرف دا سپینے کپڑے را پاتا سی زبا بیاخ پل دین نکا خرچ الحمدللہ ما پا جان دو را توکل دا اللہ پاک می دیدا سی امتحان چی را نوالی خوبا ما پا جان باندے دو را اعتماد دا اپا دے اعتماد پا جی الحمدللہ زد خدا پاک دیجی تا رو را سوال نو اسی غلط و بحثو چی دا غلط پیغام را سوال خلکو تا دا مکاو زد تاسو تخواست کاو دا ما تا نقصان نرا کئی تاسو تا نقصان در کئی دا خدای سڑی نباسی چی تا یو کار پشنیت کئی کاغا غلطی کنا آ خدای پاک شیطا وارای آسام کی آ یو شایب تا شکی خونیت با دی غلطی ایغا انجام بیاشنی نو غلطو سوچو خلکو تا غلطیو رجان ورکول زب یو دا سے کار سرنگا کہو جے ما با آخرت پا خرابی جی زب دے پارا کہو جے بھئی ما با الیکشن پا بچ کی جی سلوار دی دے ما الیکشن میں دے خدا وا رہی چیز پا دے باندے زی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نام عزت نکو زی خپل الیکشن غم وڑا ہے زی گو چے نیا ما او پی زنو اخپل سوچ سم کو بس چیدا کم خلق خپل سوچ غلط ساتی نور ما تا ایچ شای نستا ما و ما کار و چیز تاسو تا وضاحتو که دی ٹولو شایانو نور دے بادا دی اللہ پاک تاسو تا ہدایتو کی چی چوک نپائیجو اللہ پاک دی گو تاجر ور کی اگا دیر چی اگا ما سپورٹ کئی اللہ پاک دی ما تا ایمان یا تاجر را کی اکچیر تا چی غلطی ما چی اللہ پاک دی ما تا ہدایت را کی دیرہ مہربانی عزت مند دوستو پاکستان زندہ باد اسلام زندہ باد مروت زندہ باد بیٹنی زندہ باد خٹک زندہ باد ہماٹو علاقہ زندہ باد لکی مروت زندہ باد محمدی مروت زندہ باد اللہ دیا گا وہ کی چکم اچھے اول
په کومه باندې الله پاک خوشي ابیا تاسو خیری پچی ابیا موږ خیری پچی ډیره مهرباني الله حافظ.